حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایی چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمیل بدبخت انسان هغه ده چې هغه به جهنم ته ننوزي. رسول الله نه پوښتنه شو، یا رسول الله، هغه بدبخته چې جهنم ته ننوزي دا بدبخته څوک دی؟ رسول الله ورته وفرمیل بدبخته هر څوک دی چې د الله رب العزت د خوشحاله کولو او رضا لپاره یې د هغه اطاعت ونه کړه، بلکې د الله اطاعت یې پرېښوده او د الله رب العزت نافرماني یې شروع کړه. نه ځان نه به بدبخته نه جوړو، ځان نه نیکبخته جوړ کړو، او موږ هله نیکبخته ګرځو چې د الله رب العزت اوامرو او د الله رب العزت احکامو ته غاړه کېږدو، دې ته متوجه شو چې د الله کلام موږ ته څه پیغام لري، د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث او ارشادات موږ ته څه پیغام لري. دا نه چې ځان نه بدبخته جوړ کړو چې د خلکو رضا لپاره الله ناراضه کړو. نه، ټول خلک خفه کړی، الله د ځان نه راضي کړی. کنی حساب او کتاب موږ پسې را روان دی، لکن زمونږ ټول ژوند په غفلت کې تیری. کله هم دې ته متوجه نه شو چې الله رب العزت موږ څه لپاره پیدا کړي یو، ولې دې دنیا ته رالیږلي یو، او الله به موږ خپل حضور کې درئ. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي ما رأیتو مثل الجنة نام طالبها وما رأیتو مثل النار نام حاربها، او کما قال علیه الصلاة والسلام. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایی ما د جنت په شان ښه شی نه دی لیدلی چې غوښتونکی ویده وي، او ما د دوزخ په شان باندې بد شی نه دی لیدلی چې له هغه څخه تیښته کوونکی دی ویده وي. یعنی د جنت نه ښایسته ځای بل نشته، نو څوک چې طالب د جنت دی هغه دې نه ویده کیږي، هغه دې د الله رب العزت په طاعت او په عبادت باندې ځان مصروف کړي، هغه دې د غفلت ژوند نه تیروي. او همدارنګه څوک چې د جهنم نه ځان ساتي باید د الله اوامرو او د الله رب العزت احکامو ته غاړه کیږدي، تر څو چې الله د دې نه راضي شي او الله یې د جهنم نه وساتي. الله رب العزت چې موږ په دې دنیا کې پیدا کړي یو، الله رب العزت موږ په ډیر لوی امتحان او په لویه ازموینه کې اچولی یو. دنیا ته زموږ راتګ زموږ په خوښه نه دی، همدارنګه د دنیا نه تګ چې بیرته موږ د دنیا نه ځو دا هم زموږ په خوښه نه دی. حالات واقعات پر موږ داسې ناڅاپي بریدونه کوي چې له هغو څخه نه کم غریب خوندي پاتې کیدای شي او نه هم کم مالدار او سرمایه دار، بلکې حالات او واقعات لپاره پر موږ بریدونه کوي. الله ته بدرېږو، الله به زموږ نه پوښتنه کوي. که په مال سره خلکو خوښي او خوشحالي اخیستلی شوی، نو د مالدارانو په کورونو کې به د سره غم نه وای موجود، او هلته به د ماتم چیغې نه اورېدل کیدلی، بلکه تل لپاره به د هغوی په کورنۍ کې ډاډ او اطمینان وای. خو کله هم داسې نشي کیدلی. د هر څه د الله رب العزت په لاس کې دي، چې کله چاته خوشحالي ورکوي، چې کله چاته غم ورکوي. خو نیکبخته انسان به هغه وي چې هغه د خوشحالي او د غم په وخت کې د الله رضا لټوي، الله ته ولاړ وي. وتلک الایام نداولها بین الناس، الله وایي چې دا ورځې زموږ په واک کې دي، څنګه چې غواړو هغه ډول د خلکو ترمنځ اړوو را اړوو. غم او خوشحالي نه په مال سره ده او نه د چا په واک کې ده. الله ربالعزت چې وغواړي هغه خندولم کوي، او الله ربالعزت چې وغواړي هغه ژړولم کوي. خو بهترینه انسان، نیکبخته انسان دا دی چې په هر وخت کې هغه د الله ربالعزت د اوامرو تابع وي، او تل لپاره دې ته متوجه شي زه به الله ته څنګه جواب ورکوم. که دنیا کې ته عزتمن یې دا هم د الله له طرفه وګڼه، که دنیا کې په تا ذلت راځي دا هم د الله له طرفه وګڼه. وتعز من تشاء وتذل من تشاء، الله عزت ورکوي هغه چاته چې خوښی شي، او ذلیله کوي هغه څوک چې خوښی شي. همدارنګه الله فرمایي تؤتي الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، الله پاچایي ورکوي هغه چاته چې خوښی شي، او د چا له لاسه یې چې خوښی شي پاچایي وباسي. الله رب العزت چې چاته د عزت اراده وکړي، که د دنیا ټول مخلوقات را ټول شي چې هغه بې عزته کړي، خو څوک یې بې عزته کولی نه شي. اما الله رب العزت که د چا بې عزتي اراده وکړه، که ټوله دنیا را ټوله شي چې هغه ته عزت ورکړي، بیا هغه ته څوک عزت نه شي ورکولی. نو که په دنیا کې عزتمن یې، په قدرت کې هم الله میره، و الله به دې په خپل حضور کې درئ، جنت او جهنم تا پسې را روان دی. او که په دنیا کې په ظاهري توګه ته ذلیله کیږې، ته سبب او لامل له وړته وچولې، بیا هم الله ته متوجه شه، الله ته زاری وکړه، د الله رب العزت اوامرو او احکامو ته غاړه کیږده. نه په خپل مال باندې دوکه شه، او نه په خپل ځواني باندې دوکه شه، او نه په خپل قدرت باندې دوکه شه. په نجران کې یو ځوان ولاړ و چې ډېر ښایسته بدن و، او ډېره اوچته تنه یې وه. بل سړی ورته ډېر په حیرانی سره وکتل. هغه ځوان ورته وویل چې بابا ولې راته داسې حیران ګوري؟
هغه ورته وی زه ستا ځواني ته حیران یم چې الله رب العزت تا ته څومره ښایسته ځواني درکړې څومره ښایسته صورت درکړې. هغه ځوان ورته وویلې چې زما ځواني ته خو الله رب العزت هم حیران دی، زما ښایست ته خو محل الله حیران دی. دله دا خبره کوله چې د ټولو خلکو په مخه کې د دې تنه کمیدله چې تنه یې څومره اوچته وه. هغه یو لیش ته راغی، الله رب العزت ونه وژنه بلکې هغه الله رب العزت ژوندی خوشې که چې د خلکو لپاره عبرت وګرځي. انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا، تاسو په هغه ذات باندې کافریږئ چې هغه ځمکه په دوه ورځو کې پیدا کړې ده او تاسو د هغه لپاره شریکان جوړوئ. نو که په دنیا کې الله قدرت درکړی ده هم ابتلا او آزمایش دی، که په دنیا کې الله ښایسته ځواني درکړی ده هم په دنیا کې ابتلا او آزمایش دی. په هر وخت کې الله ته متوجه اوسه، الله ته زاری کوه. ځوان په شان د مصعب ابن عمیر غوندې ځوان وي. سیرت کتابونه لیکي مخکې د دې نه چې هغه د اسلام په مقدس دین باندې مشرف شي، د مکې مکرمې په ځوانانو کې د ټولو نه ښایسته ځوان، د ټولو نه نازولی ځوان و چې د ورځې به یې د 200 دینارو جامې اغوستلې. خو چې کله د اسلام په مقدس دین